يسمع حبا في عالم وبه قال حدثنا عياش قال حدثنا عبد الله قال حدثنا سعيد قال لي خليفة حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد بن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال العبد اذا وضع في قبره وتولي وذهب اصحابه حتى انه لا يسمع قرن عليه متى ملكان فقاله فيقولان له ما كنت تقول في هذا الرجل محمد صلى الله عليه وسلم فيقول اشهد أشهد أنه حجاب لري ورتا فأوقاف سروته يا كوات لهذا الرجل كتعميوك إذا تخبط الحجاب تقول بكيا فيقال انظر إلى مقالك من النار أدلك الله به مقال من الجنة قال النبي صلى الله عليه وسلم وأما الكافر والمنافق ويقول أدري كنت أقول ما يقول الناس ويقول أدريت ولا دريت لا أقل الإنكار وغير دراية ولا تليتا كجاتا بيشي بالنبي يا تليتا المستلد النبي لا تليتا أقل الإنكار نبي ولا تليتا كجاتا بيشي بالنبي نقل يا تلي المستلد النبي كبسي ثم يضرب من رقل من حديث ضربة بين أذنيه فيسير صيحة يسمعها من يليه إلا سفرين فهو من أحب الدفن في نوض مقدسة في يوصلين فصلي كذا سفر كي لا مستحب بما maka keimanan masalah kita tak ya nama kabar dasran ki budak sarauke dasran ki alim sarauke azu bile sejelal beserta de Ibn al-Ummam yo syekh bile dah ada kabar sar de Ibn al-Ummam kabar wala aga bir se kabar ek katakat bala gole ma biya tarikh ka tarikh hum dekhte तो ابن الغمام راغب إذا تقرر كان تلاوتك فكذا يتوي منهم سعيد منهم شقي وسعيد شقي وسعيد ذكر جهنم جهنم يعني هذه jadi قبرنا وتعوال شو ليس فينا شقي كلنا سعداء فهذا وصيته بما بدأ الغاية دارت قوة دسان تذكرين شيء بخبر باقي لك أكبر ما هو كذا ذوق البسيشة وبه قال حدثنا محمد قال نيك ولي هذا تقول بك الصديق حضور الفرد لا تفنن هذا تقول لا حضور الفرد لا تفنن والبسيشة قال حدثنا أبو الرزاق قال أخبرنا معمر بن طاووس عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أرسل ملك الموت إلى موسى فلما جاءه صدقه فقطع عينه فرجع إلى ربه فقال أرسلتني إلى عبد الله يريد الموت فرد الله عليه عنده وقال إني فقل له يدعو يده على مد ثور فله لكل ما فكر به يده لكل شهادة سنة قال عينتي ثم ماذا قال ثم الموت قال السلام تراضي وتبي وجهنا برابر دي فلما جاءوا صدقه سبيل يا ورقة فبقى عينه ترجع إلى سوق إلى ورقة فرجع ذكر فكرة الإنسان وجبت خوات الإنسان وجبت وتر فقال أرسلتني إلى عبد الله يريد الموت فرد الله وفسك في الله استرجع وقال ارجع فقل له يدع يده على متن ثور فشاهده ولموسى عليه السلام هذه دغ وقت بالكل ثمر غزار بدل نكوي فله بكل ما غطت به يده بكل شعرة إنسان تصوره مشهور قال يا رجلان وتوي ثم ماذا قال ثم الموت قال فالآن أحبه فسأل الله تعالى أن يدنيه من الأرض المقدسة رمية بحجر تمر بإذنك ما قبل لك كتاب المساجد كرمية بحجر من بيت المقدس على قيتا الله فاقدي بوادي كيف يوجد أسفاجه وما قادوا إذا وادي كيف برجاني مبتغى على قيت وقال لو كنت بالذكر تبي ما بدأ ترى خبر قولي بجانب الدريدة إن الكثيب الأحمر تسرو الشب إذا غرسها أنت الله ورسول أودي خبر شباب باب الدفن بالليل ودفن أبو بكر رضي الله تعالى عنه ليلا شبيه دفن بعد سلام ودمكروه الكراهية فكين شباب وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن الشيباني عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم على رجل بعدما دفن بليلة قامه واصحابه وكان ساعه فقال من هذا؟ قالوا فلان دفن البارحة فصلوا عليه
هغه جمعات خادم یا ښځه وه یا سړی چې مړه شوي د شپې دفن کړی ورپسې جهان باب بناء المسجد على القبر وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا عن هشام بن ابي عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنه قالت لما د قبر خواته جوماتونه جوړ هغه کې منځونه دي یستري ناس ته پکې او خلک په څو یره دې برکت دې کړ په دې برکت خدای نه په دې برکت پیغمبر نه وایي ان ذات توبه به وایي چې رسول الله تتن فقهاء ودقيق اقوال مراجعه الحديث خلاف فرق ما نرى علينا والبسيطه لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم ذكر بعض نسائه كنيسه ذاتها بارض الحبشه يقال له على ماليته وكان ما روي مثلها وام حبيبه اتت ارض الحبشه فذكرتها من حسنها وتصور بها فرفع راسه فقال اولئك اذا مات منهم الرجل صالح بنوا على قبره مسجدا ثم صوروا فيه تلك الصور جمعات بيجور ترتيبه وتنقل اغل تعظيم دفاع صريح ناس بكي جابت يا رب اولئك شرار الخلق عند الله باو من يدخل قبر المرأة ده پردې خلک قبر تن کو دي چې ته هم مسنکه اپ دا کفن دا غل نیولې ټوکړو نیولې او کته کوي جواب به قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا ابو قال حدثنا الى المالي عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال شهدنا بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس على القبر فرأيت عيني تدمعان فقال هل فيكم من احد لم يقارب الليلة فقال ابو بكر قال فانزل في قبرها قال فنزل في قبرها قال ابن مبارك قال ابو راويان التنبا قال ابو عبد الله ليقتربوا ليكتسبوا فابصوا على الشهيد وبه قال اي مسألة صاب اسحاق اغير بشهيد جنازة الاشتاء اي مسألة صاب اسحاق ما كذا مطلب الاسطرة ولد مغفور له دي جنازه ہوتا د مغفرت سوال کیا د بخنه ودي هم مغفور له دي ولې په جنازه کې دي دلیل عقلی دي او نقلی دلیل دی چې رسول الله مبارک او خود په شهدا او جنازه نه ده مولانا صاحب دا عقلی نه ویل جواب وکړو چې ته ویلي مغفور له دي نو کبایر او تعفو نه او نه حقوق العباد عفو کیږي او نه حقوق الله معصوم کو پورا مغفور دي معصوم دی بلکې پاره ولې او پیغمبر خو بالکل معصوم دی نو پاره ولې او لیوانی باندې بیا ولې او په لیوانی خدا ولې دا غیر مکلفین دا بالعقلی جواب او د نقلی جواب به تاسو کوم دی پیغمبر مبارک او خود په شهادت جنازه کړی نو ستاسو نافی دی چې نه کړی مثلا مثبت دی او د مثبت او د نافی تعارض راځي ترجیح ملاوي مثبت لفظ الكلام فوق كتاب زي وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا قال حدثني ابن شهاب بن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين الرجلين من قتلى وقد في صوم واحد صوم واحد ده كفن صوبلا دول خو بخپلو جامو کې د فندینانه کې بربر یو بل سره پراتو یو صوبه په ټوله ده ثم يقول ايهم اكثر اخذا للقران ګور انت ما اقرا ویلو دا معنا زیات قران زیات آیات دي پیدا وشیر له روح دور پاکتا الى احدهما کله قران زیات دي ګور صحابو د دام پته وجه د څومره قران یاد دي موږ تر څه باندې خلکو د پیسو پته څوک ډېر مالدار څوک درمیانه دي څوک موږ دې نه خبرې او صحابه ده نه خبرو دیو بل قران مقدمه في الحج وقال انا شهيد على هؤلاء يوم القيامه في دي مساله جهاد کی شرکت کړي وامروا بالدفن في دمائهم ولم يغسل لم يكن بالاتفاق ولم يصلى عليهم دا حقدار احمد دار اسحاق او دائم ثلاثه مستدل هذه نړۍ مسلې معلومه شوې یو په قبرونه خلک قبرونه کوي دوه درې په یو قبر کې خاصول شي دوه مسله معلومه شوه کلسیاګنی کفنونه نو یو څو په دوه درې وچول شي دریم څه معلومه شوه د قران فضیلت څلورم لا حاضر دا د حدونه کړی او بنظم شهید چې یو انسان یو نیک عمل کې هغه متعلق ویل شي چې دا به کوي او شپږم شهید بلمبینا او په خپل جامو کې ویخه
وكم شهيد مولانا سيبا شهيد چې کم دنیوي اخروي دی یو هغه شهید دی چې اخروي دی دنیوي نه دی لکه اکسیډنټ کې مړ شو اوبو کې مړ شو او یې پیژنه شهید اخروي دنیوي ولې دا درته کله کم انسان په مرګ باندې قصاص یا دیت لازمیږي اگر که مظلوم مړ شي دا شهید اخروي دی دنیوي نه دی او چې د چا په قتل دیت او قصاص نه لازمیږي دا شهید دنیوي دی او اخروي دی لکه دشمن سره په میدان جنگ کې مړ شو نو دشمن له قصاص نه شي ورته دیت راوستلی شي یاد لرئ خبره او چې دلته څوک چا ظلمن مړ کړی نو که قاتل معلوم شي نو قصاص ورکړي که قتل عملي کړي خطایي نو دیت په دا مظلوم دی شهید دی خو اخروي دی دنیوي نه دنیوي څه معنا جام غسل په ورکې د کامیابی دماغه کې خلک مړ یو سړي دماغه په دنیا په کې مړ شو مظلومان شهدا دي او دا اخروي شهدا دي دنیوي نه دنیا کې مولا غسل ورکې او وی دی ولې او جامع باندې ولې دا قاتل بالفرض معلوم شو نو هغه په قصاص باندې یا دیت کا قاتل خطا او که معلوم نی امر سره مړی نو کدی مړ شوی نه وي جام دی نو قصاص ورکاو یاد لرئ کنه سم خپل قاعده مې درته وکړه سم خشته قاعده مې درته وکړه دغه بشکل نو اوس ګور دی نه معلومه شو چې شهید دنیوي او اخروی دی نو غسل به مونږ کو جامو کې او بل دا چې جنازه په نشته دا نبی دلیل دی او زما دلایل ورس ومستدرك حاكم كده واخلق جن مختصر رتبه وفيه لفظ لك ثم جيء بحمزة فصلى عليه ثم جيء وفيه لفظ لك ثم جيء بحمزة فصلى عليه مستدرك حاكم كده رجال صحيحين وده جابر رواية بل ابو داود کې دی ورته سره ولم يصلي احد من الشهداء غير حمزه ولم يصلي جنازه ونقلا على احد من الشهداء ولم يصلي على احد من الشهداء غير حمزه غير دې معنا دې کما دا حمزه په شان جنازه په بل څه ونشو بدور شهادت د حمزه په شان نشو ولې ځکه لاس کسان به کې خودل جو جنازه به ګوره نو نه به توجت کول بیا به نور نه سره کې خودل نو بیا به ته نه لري کله نور نه له وسره کې خودل نو په حمزه متعدد جنازې شي په نور یو ده ویګه به وای خدایا سمعنا وي ولم يصلي على احد من الشهداء غير حمزه ابو داود کې دا نشته دا مطلب نه چې په حمزه شوی په حمزه شوی دا نه پښه ابو داود کې دا نس بل مورا ودي بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم احد شابه ودي بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم احد فجعل يصلي على 10 فجعل يصلي على 10 فنزل سبيقولا وحمزة كما هو وحمزة كما هو أبا بكروتو يرفعون وهو كما هو موضوع يرفعون وهو كما هو موضوع يرفعون وهو كما هو موضوع ده حديث بسنن الكبرى ده بالحقيقة كده ابن عباس وابن ماجه كده ابن عباس ورسول حوالي من ذلك سنن الكبرى ده بالحقيقة ابن عباس ابن ماجه كده ابن عباس حاكم فمستدرك كروي ابن عباس سنن الكبرى ده بالحقيقة ابن ماجه حاكم فمستدرك ابن عباس او مضبوط سند او یو بل روایت کې دغه د لیکل لري حاشیه ابو داود نه په مراسیل کې د عطا او د عطا مراسیل بیا مقبول دي عطا مراسیل بیا حجت دي ان النبي صلی الله علیه وسلم على قتل احد او په بخاری کې بدل راشي ماده د مخکې ویلي دي
رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على قبل وفات نماز كنت لي جو قبول ورته جنازه کړی دا کصلاته على الميت بخاری کې تیر شوی درو الکه یاد نه کړل إذا وفات نماز كلام أو صلى على قتلى وحد صلاته على الميت اسم الدولة وجد دعاء الصلاة الدعاء بخاري كده كان صح رسول الله صلى قبل وفاته على قتلى وحد صلاته على الميت كصلاته على الميت نو چې دا وفات نه پسې په قبرونو جنازه کړی دا وایا نو په وخت به سي دلالة النصر دي معلومه او كتب لم يصلى عليهم هم متعدد او لم يصلى عليهم يوم بعدنا لشبه مجموعه شبه يا الله دویم جواب سر اصل کې مړي ډیرو صحابه زخمیانو زمکه سخت وا نو پرمبه جنازه نه لشبه رسل شوی دا د جنازه وخت د صحابي نو وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس قال حدثني يزيد بن ابي حبيب عن ابي الخير عن عقبه بن عامر رضي الله تعالى عنه وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما وصلى على ال وحد صلاته على الميت ثم انصرف الى فقال اني فرط لكم وانا شهيد عليكم واني والله لا انظر الى حوضي انا واني اضيف مفاتيح خزائن اضيف مفاتيح خزائن والله ما أخاف عليكم أن تصيبوا بعدي ولكن أخاف عليكم أن تلبسوا فيها باب دفن الرجلين بثلاثة في قبر واحد. وبه قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا ليث قال حدثنا ابن شهاب بن عبد الرحمن بن كعب أن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهما أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد فهو من لم يرى غسل الشهداء. وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا ليس بن شهاب بن عبد الرحمن بن كعب بن مالك بن جابر رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم ادبرهم في دمائهم يعني يوم احد ولم يغسلهم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد.